بسم الله الرحمن الرحیم سلام ډیر قدرمن ولیدونکو افغان حکومت د پاتې طالب بندیانو د خوشی کولو بهیر درولې وایي چې مونږ شپږ زره طالب بندیان خوشی کړی دي تر دې وروسته باید طالبان اقدام وکړي دا قدم تر هغې وروسته پورته کیږي چې افغان حکومت ادعا کړی وه د دیرشو په شاوخوا کې د افغان امنیتي ځواکونو کماندو سرتیری د طالبانو سره بندیان دي او دوی باید خوشی شي د ځینو رسنیو د راپورونو پر بنا باندې البته د ځینو منابعو له خولې دغه کماندو سرتیری اوس مهال په پاکستان کې دي او هلته ساتل کیږي د ملي امنیت د پخوانی رئیس رحمت الله نبیل په وینا دغه بندیان په پاکستان کې ساتل کیږي تر دې وروسته البته تر دې مخکې د استرالیا، ناروی، فرانسې او نورو هیوادونو نمونه اخیستل شوي وو چې دوی پر ځینو بندیانو باندې نیوکې لري او نه غواړي چې دغه بندیان خوشي شي د دوی وینا دا وه چې یاد بندیان د دوی د اتباعو په وژلو باندې تورن دي او په افغانستان کې پر هغو جنایتونو باندې لاس پورې کړی چې په هغه کې بهرني اتباع وژل شوي دي حکومت ژمنه کړې وه چې نوموړو هیوادونو سره خبرې کوي تر څو هغوی ته قناعت ورکړي چې د طالب بندیانو له خوشي کېدو سره مخالفت یوې خواته پرېږدي خو اوس چې حکومت وایي نور طالب بندیان نه خوشي کوي اصلي دلیل د نه خوشي کولو څه دی په رښتیا سره دغو هیوادونو ته قناعت نشي ورکولی او که د طالبانو تحریک په رښتیا سره نور حاضر نه دی چې دولتي بندیان خوشي کړي د پردې تر شا څه تیریږي آیا په رښتیا یوازې د همدغو څو تنو بندیانو مسله ده چې د سولې او بین الافغاني خبرو په لاره کې خند کیږي که نورې مسلې هم شته دي چې افغان حکومت او طالبان دې ته اړ باسي تر څو وخت ضایع کړي او بین الافغاني خبرو ته د ورنژدې کېدو مخه ونیسي پر دغې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د نړیوالو اړیکو کارپو او د پوهنتون استاد اجمل زرمتی دغه راز د حقوقو او سیاسي علومو استاد سیف الرحمن ابراهیمی تاسې دواړو ته هرکلی وایم په خیر راشئ مننه ابراهیمی صاحب په سر کې لږ د حقوقي اړخ ته د دې مسلې لږ نظر واچوو یوې خواته د هغو طالب بندیانو د خوشي کېدو مسله ده چې نړیوال پرې نیوکې لري او لبلې خوا بیا داسې ویل کیږي چې زموږ سرتیری طالبانو سره دغه دي بندیان دي تر هغو پورې چې هغوی نه وي خوشي شوي نو موږ هم نور بندیان نه خوشي کوو څه ګمان کوئ په حقوقي لحاظ حکومت اوس په موجوده حالاتو کې دا صلاحیت لري چې هغه بندیان خوشي کړي چې زموږ نړیوال دوستان د ناتو غړي هیوادونه ورباندې نیوکې لري اعتراض لري دعوې لري چې دوی زموږ اتباع په افغانستان کې وژلي دي بسم الله الرحمن الرحیم مخکې له دې نه چې تاسو پوښتنې ته جواب ووایئ عاطف صاحب د افغانستان محترم ملت ته د یو سل یوېمې کلیزې د استقلال مبارکي وایم او په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات او د یو مستقل افغانستان په هیله رابه شوې تاسو پوښتنې ته عاطف صاحب په حقوقی لحاظ دلته یو اساسی مسله دا وه چې دغه بندیان اکثریت سیاسی بندیان وو د سیاسی بندیانو حتی هغه د محاکمې پروسیجر فرق کوي له نورو جنایي بندیانو سره ځکه دوی محکمه یو مرحله یي لږ درېږو همدلته په کوم دلیل دا بندیان سیاسی بندیان دي کله چې مونږ وایو آزاده ټولنه دیموکراتیکه ټولنه خو په دیموکراتیکه ټولنه کې اصلا سیاسی بندي وي نه ځکه د سیاسی افکارو د لرلو په تور څوک نه نیول کیږي نو سیاسی بندي والی ولرو په ټوله کې هغه بندیان چې د دولت او د نظام د راپرځولو په خاطر مصالحانه مبارزه یې کوله او ځان یې دلته یو قطب بولو نو موږ دې ته سیاسي بندي ویلی شو سیاسي بندي هدف هم دا ده چې نظام له منځه ویسي او خپله واک ته ورسیږي نو که په دغه مبارزه کې دستګیر کیږي دا سیاسي بندیان دي نو د سیاسي بندي اصل تعریف هم دا ده ولې حکومت همدا چغې وهلې بخښنه غواړم سیاسي دلته موږ سیاسي مخالفین لرو
مول مطلب دا چې یعنی حکومت سیاسي مخالفین لري هغه هم پاندې لټ کې دي اره ورسې دا حکومت کمزوري کې په حکومت فشار راوړي او ځان وخت ورسوي خو یو هغه دی چې وسله را اخلي او جنگيږي دا هم سیاسي مخالف دی ګور یو سیاسي مخالفت په فکری باندې دا یو په جنگي باندې دا که په فکری باندې دا د فشار او د اپوزیسیون په اسپانیا مطرح کیږي همدا ده چې دولت نه نیسي ځکه لکه څنګه چې څلور دیرشمه ماده د اساسي قانون وایي چې د بیان ازادۍ حق لري نو دوی چې هر څه وایي د دوی هدف هم مغه قدرت ده ولې وسله نه راخلي نو دا ده چې دولت د دوی د نیولو اقدام نشي کولی هغه څوک چې وسله واله مبارزه کوي نو دې کې که چېرته دستګیریږي ده او مجرم ده دوی سره سیاسي بندي ده ورسره نو ما مخکې ویل چې دوی مرحله د محکمې مرحله یو مرحله ده دوی د استیناف غوښتنې د تمیز غوښتنې حق نه لري او تر ډیره حده پورې حتی د اعدام جزا دوی ته ورکول کیږي او کله چې د قطر دفتر ته په رسمیت وپیژنده د قطر دفتر نو هر طالب باندې سیاسي بندي شي ځکه تا دا په رسمیت وپیژنده یو ډلې په حیث باندې د یو داسې ډلې په حیث باندې چې ته به ورسره مذاکرات کوې ته به ورسره خبرې کوې نو د قطر دفتر چې دوی کله په رسمیت وپیژنده وروسته له هغې نه موږ دوی ته سیاسي بندیان ویلی شو چې دوی سره وو ولې دولت دا چغې وهلې چې دوی حق العبدي مسلې لري ولې په دې نه پوهېده چې حق العبدي مسله کې مدعي او مدعي علیه باید معلوم وي در حال چې په جنگ کې دا معلوم نه و چې څوک دوی ووژل او چا دوی ووژل نو دلته ده چې مدعیم معلوم نه و مدعی علیهم نو دوی ته موږ جنایي بندیان نشو ویلی همدلته لږ درېږو استاد لکه دا بحث ډېر مطرح دی په دې ورځو کې یو هغه د عقل عبدۍ بحث دی یو هغه دی چې موږ یو اصطلاح لرو په دې پولیسو کې جنگ مغلوبه ورته وایي که نه که څوک پر اختیار سره قاتل هم وي چې هغه پولیسو څارنوال ته یو څو روپۍ ورکړي بیا به لیکي چې جنګ مغلوبه په دوسیه کې داسې یو شی لیکي ځکه چې اصلي کس معلوم نه وي خوشی شي که نه خو که په نیغه ادعا موجوده وي اوس فرانسه وایي زما د خپلې طبیعي نوم اخلي چې دغه سړی زما دغه تبع دلته په افغانستان کې وژلی دی نو دا هم عمومي خبره جنګ مغلوبه شوه که دا په نیغه ادعا ده دی او چا د وژلو په تور په یو بل سړي باندې نو زه فکر کوم چې د استرالیا په شمول باندې ایټالیا فرانسې دوی ادعا کړي دي ولې دا یو سیاسي ادعا ده دا د امریکې په مشورې باندې دا ادعاګانې کیږي ځکه دوی هم خپلو ملتو ته باید دا جواب ورکړي چې تاسو په کوم نوم تللي وئ افغانستان ته څه مو وکړل هغه څوک چې تاسو له منځه وړي وو څنګه تاسو ورسره توافقات وکړه څنګه تاسو ورسره سولې پروسه مختوی وړه نو تاسو هدف څه شی وو د دوی ملتونه به له دوی نه پوښتنه کوي په دغه اساس باندې دا یو سیاسي غوښتنه ده بله مسله دا ده چې دوی څوک وژلي وو په افغانستان کې دوی همداسې قرار ناست وو خو دوی هم هم افغانان هم وژل طالب هم واژه او په خپل سر یې عملیات یې کول تاسو د استرالیا د عسکرو قاضي هیرې کړي دي چې بېګناه انسان را نیسي په پټیو کې وژني او د مستۍ لپاره یې وژني خو دوسیه یې مغه دا تر څېړنې لاندې ده سزا به هم ګوري که نه دوسیه خو دا مشخص وو که امریکایی وي که استرالیایی وي که د کوم بل هېواد نه دا په کوم نوم راغوښتل شوي وو موږ راغوښتي وو دوی چې راشي دلته جنګ ته که چېرته موږ راغوښتي موږ نو بیا دا ویلی شي چې د افغانانو په حمایت سره موږ دلته راغلي وو آیا دغه د دوی صلاحیت و چې دلته د طالبانو په مقابل کې ودرېږي او د دوی نظام له منځه ویسي دا صلاحیت چا دوی ته ورکړی وو وروسته له حملې نه یې د ملل متحد په سازمان کې قطعنامه فرانسویانو مطرح کړله چې هغه حکومتي توجیه پیدا کړي دوی راتګ دی موږ په غوښتنه نه وو دغه ملک ته بیا راغلی تاسو راغلی تاسو په خپل سر یې موږ فرهنګ هم له منځه یوړ د موږ مقدساتو ته هم توهین شوی ده هغه ده استاده خبرې موږ دې شوې یو هغه خبره ده چې د طالبانو تحریک یې کوي د طالبانو تحریک په خپل ځی کې که دا ادعا کوي حق به جانبه دی که نه ځکه چې وایي دوی راغلي دي زما د وژلو دپاره صحیح او زما په لاس بیرته وژل شوي دي زمونږ نه یې ملګري وژلي دي موږ هم یو څو تنه وژلي دي د هغوی ادعا که دا راواخلو په خپله د طالبانو تحریک ادعا د هغوی په موضع کې یو هغه لري او منطق لري منطق لري خو دلته چې کله د حکومت او د نړیوالو بحث کیږي صحیح
همدغه حکومت په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د حکومت د افغانستان د دولت په نمایندګۍ هلته حضور لري او ملګرو ملتونو اجازه ورکړې ده ناتو ته ایساف ته چې دلته فعالیت ولري که نه یعنی مونږ بحث دا لرو چې حکومت اوس دغه صلاحیت لري دغه استدلال چې تاسې کوئ که د طالبانو تحریکی کوي زه منم ورسره بالکل منطق لري راغلي دي مونږ هم وژلي وو مونږ هم وژلي دي خو حکومت څه وایي ورته ګورې حکومت وروسته د دوی له راتګ نه جوړ شو مخکې یې دوی له راتګ نه نه و دا حکومت وروسته یې دوی له راتګ نه دوی جوړ کړ اوس دا پېښې د راتګ نه مخکې شوي که وروسته شوي نه دا خو وروسته شوي دا خو وروسته شوي دي وروسته شوي دي ته چې راځي په زرګونو کیلومتره لرې دلته او داسې یو حکومت جوړی چې تا د خوښې حکومت وي د خپلو اهدافو لپاره یې جوړی که په دې کې ته وژل کېږي دا کوم حقوقي هغه نه دلته مشروع دفاع حق راځي په افغانستان کې نو طالب د دې خاوره ده که فرانسوی د دې خاوره ده زه هم طالب دا حق لري چې یو فرانسوی ووژني دا حق زه ورکوم طالب ته ولې مهمه مسله دا ده ستا حکومت بیا دا حق لري چې د فرانسې یا د ناروې د نورو هېوادونو غوښتنې ایسته وغورځوي ګورې دغه په دې چوکاټ کې درسره بحث کوو ما خو ویلي د طالب منطق صحیح دی هغه وایي چې ورور زما د وژلو دپاره راغلی ما ما ویشته صحیح ده خبره حل ده خو زه خو د حکومت او د دې نړیوالو د دې نورو هېوادونو تر منځ ګورې دغه فیصله هم نړیوالو کړې ده چې دا 5000 طالبان دې خوشې شي په هغه وخت کې چې امریکایانو دا پرېکړې کولې په هغه وخت کې ولې فرانسویانو خپله ادعا مطرح نه کړله چې اوس وروسته له دغه 4500 بندیان چې خوشې کېږي اوس یې مطرح مننه استاده بیا راځو دې مسلې ته زرمتی صاحب بخیر زمون خبرې لږې اوږدې شوې دا د نړیوالو اړیکو په چوکاټ کې یو خو دا مسله له دې زاویې نه څنګه ارزوئ بله خبره دا ده چې د افغانستان او د دې نورو هیوادونو پر اړیکو باندې به څه اغیزه وکړي دلته افغان حکومت ځینې مجبوریتونه لري مثال د سولې مسله ده مشورتي جرګې ورته ویلي دي خوشې که افغانان سیاسی څیرې مدني ټولنې له یو سره ورته وایي چې خوشې که هغې خوا ته د فرانسې او د ناروې او د استرالیا او د نورو هیوادونو غوښتنې دي ګمان نه کوئ حکومت په داسې یو حالت کې دی چې له یوې خوا نه ورسره د څو مهمو هیوادونو اړیکې ګریوري کېږي له بلې خوا نه مشورتي جرګه ده ولس دی په ډېرو سختو حالاتو کې ګمان نه کوئ حکومت واقع وي خاطب صاحب تاسو ته همدارز ابراهیمي صاحب ته استاد قدمان لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم معلومدار چې دغسې حالات چې تاسو ورته اشاره وکړه دغه شتون لري ولې هغه څه چې تاسو وګورئ میډیا ته یا مطبوعاتو ته راوتلي خصوصا بیا د ویکیلیکس راخیستي د افغانستان جګړه یې څېړلې بیا په هغې کې دوی دا ډېر تعقیب پرې کړی که دلته یو وزیر راځي که دلته مثلا یو جګپوری چارواکی راځي د رئیس په سطح یعنی هغه عمومي ریاستونه سي دي دا ټول هغه کسان دي چې له ځان سره د بهرنیو هیوادونو ملاتړ له ځانه سره لري او د هغو په مستقیم هغه ریکمنډیشن یا سفارش باندې دوی هغه پوزیشن هغه چوکۍ ته رسېدلي دي ځکه هغو ورته معرفي کړي او د هغو ملاتړ له ځانه سره لري دا یو اړخ بل دغه د خارجیانو راتګ افغانستان ته له 2001 تر ننه پورې ټوله د دوی هغه څوک چې وایي مالي امکانات درته برابروي فرمان هم ورکوي دا یو څو حقیقت ده دا یو هغه څه دي چې واضح او څوک نشي کولی چې له هغه څخه سترګې پټې کړي نو زه فکر کوم چې په حکومت مخکې له دې چې مثلا دلته جرګه راغوښتله دلته 300 ګونه افغانۍ مصرف کړي نو دوی ته دا حالات باید دوی ته څېړلی وی دا یو تحلیل یې کړی وی چې دا بندیان دي په کومو جرمونو باندې دوی نیول شوي دي او که موږ دا بندیان خوشې کوو زموږ هغه نړیوال اشربانې به زه ورته وایم د هغو هغه خواستونه به څه وي چې په دې جګړه کې راسره دي او زموږ موقف به څه وي آیا موږ کوای شو چې هغه موږ کوم سره خطونه چې مخکې واضح کړي وو یا رسم کړي وو د هغو په مقابل کې هغه څه شو د هغو هغه چې میډیا ته هم راووتلو چې دا د موږ سره خطونه دي دا به له دغه څخه موږ عبور نشو کولی ولې بالاخره هغه سره خطونه هم له منځه ولاړ اوس چې ښه اوس دا ده چې یعنی دا د دې ناکامي ښیي ښه به دا وه چې دغه څلور همدلته لږ خوندې درېږو دا د سرو کرښو مسله ډېرې یادېږي
څه ګومان کوي چې کله طالبانو تحریک هم د خپل سرو کارخونه تیر نشي حکومت هم تیر نشي خو یې نطاف نه رامنځته کیږي جوړ نه کیږي که څوک د خپل سری کارخې نه تیریږي زه ګومان کوم طالبان هم ډېر زیات انعطاف کړی په دې وروستیو کې او حکومت هم دې ته خو باید په ښه سترګه وکتل شي دا وایي چې نه دا ناکامي ده خو معنا یې دا ده چې مه تیریږي د خپل سرو کارخونه او بیا جوړه نه کیږي نو خو یو رهبر یو لیډر یا رئیس جمهور یا ولسمشر یا هر څو چې تاسو ورته وایس هغه باید یو لری دید ولري هغه باید له خپلې ټولنې څخه یعنی دقیقه مطالعه او څېړنه ولري له خپل تاریخ څخه خبر وي له نړیوالو مناسباتو څخه دی باید خبر وي سی او له دې څخه هم خبر وي چې زه په کوم حالاتو کې قرار لرم داسې یوه خبره ونه کړي سی هغه هم میډیا ته هغه خبره بیا پسې راواخلي سي په اخر کې دی کې پاتې یعنی دا ناکامي ده باید داسې یو خبره څوک ونه کړي چې یوه خبره یا ور چې له خولې څخه راووت هغه خبره بیا ډېره سخته ده سي هغه کنترول نو دا معلومداره چې ناکامي ښیي دی باید داسې دا خبره هېڅکله باید نه وای کړی معلومدار چې هغه طالبانو هم انعطاف کړی حکومت هم هغه د سره خطونه ټول یعنې لیغو څخه تیر شو چې دا یو ښه اقدام ده د سولې د راوستلو لپاره ولې په صورت عموم سره باید داسې خبر لکه په دا اوس وختو کې چې رئیس جمهور یو څه وایي معاون یې بل څه وایي معاون یو څه وایي وزیر یې بل څه وایي دا بیا میډیا راخلي دا باعث د دې کېږي چې دغه کومه پروسه چې شروع شوی له خنډ سره مخامخ شي نو خبر داوه چې دلته موږ د بهرنیو چارو وزارت لرو هغه دغه سفیران راغوښتي وای مخکې له دې جرګې د دایرېدلو څخه له دومره درې ورځو سرګردانۍ څخه له دغو سره مشوره کړې وای یعنی دا حقیقت ده له دغو نظریات یې غوښتي وای بعد له هغې دا جرګه راغوښتي وای نو څه ضرور و چې دا څلور زره کسان د درې ورځو د اخبار راوغوښتل او اخرې پرېکړې هم نه منل کېږي مننه استاد دا د بهرنیو اتباعو په سر تقریبا څو ډوله خبرې شوې دي یو ځلې د ولسمشر ویان تر جرګې وړاندې البته په ښکاره ویلي چې دلته بهرني اتباع دي چیچنیا او نه پوهېږم په ایغوریانو د ځینو نورو هېوادونو نومونه یې هم واخیستل چې دغه اتباع دي په دغو 5000 بندیانو کې بیا وروسته چې کله د جرګې دارالانشا خبري غونډه جوړه کړه د دارالانشا مسؤول ویلي چې نه بهرني اتباع پکې نشته دي بلکل په څو کسانو باندې مونږ اشتباه درلوده او هغه بهرني اتباع ونه ختل د یو چا چې دوسیه بشپړیږي حکم پرې صادریږي او تر آخري مرحلې پورې نه ثابتېږي چې دا افغان دی که بهرنی دی بیا وروسته څېړنې کېږي نو نه پوهېږم دا دلایل ما ته خو ولاکه د منلو وړ ښکاري خو چې خبره څه وي که نه او وروسته بیا دا راوځي چې نه دا د بهرنیو اتباعو په وژلو باندې تورن دي څه کیسه ده په دې 400 بندیانو پورې کومې مسلې تړلې دي چې یو د بل پسې خبرې متضادې او متناقضې راوځي اساسي مسله دا ده عاطف صاحب چې هغه بهرني بندیان چې و دی په لومړیو کې خوشې کړل دوی تاسو وکتل د حقاني خوشې کېدل چې مخکې له دې نه چې دولت خبر شي دا په قطر کې ناست و بیا وروسته دوه ورځې وروسته دوی اعلامیه ورکړه چې دا د یو توافق په اساس باندې اوس حقاني بهرني و خو هغه د دې نه هغه سخت په حساب هغه مالي برخه یې د په لاس کې وه نو دوی مخکینۍ یې دا دعوه چې د مونږ د ده په اړوند باندې به د مونږ سور خط تشکیل شوی ده او دا به په هېڅ راز خوشې نه کړو ول تاسو وکتل چې باګرام نه دوه ورځې مخکې دا خوش شوی و وروسته بیا دوی خبر شو چې هغه خوش شوی ده د دې لپاره چې هغه د حیثیت اعاده وکړي بیا دوی اعلان کړه چې مونږ د یو توافق او د یو لیدلوري په اساس باندې دا خوشې کړو مهمه مسله دلته څه ده عاطف صاحب د دې حقوقي بود باندې مونږ که هر څومره وغږېږو بنیاد نه دغه مسایل باطل دي د بهرنیانو راتګ باطل د دغو طالبانو چې کوم هغه ده په حساب جګړه ده چې وایي چې مقدسه جګړه ده دا مقدسه جګړه نه ده دا د قدرت غوښتنې جګړه ده دلته د ګاونډیانو مداخله ده دا خپله د حقوقي لحاظ نه د مونږ حاکمیت کې په حساب لاسوهنه ده د مونږ د حاکمیت نقص ده دلته دغه غیر مشروع دولت چې اوس حاکم ده دا خپله غیر قانوني ده تاسو وګورئ جرګه رابولم له یو طرف نه مشورتي جرګه نوم ورکوم تقنیني جرګه نه ده ځکه په قانون کې تقنیني جرګه مشخص تعریف شوې ده بیا وروسته وایي چې دوی د پریکړو په اساس باندې ښه چې وخت مشورتي شي د دوی پریکړې څه الزامیت لري
فقط د ملت د لاس پاکولو یو وسیله ګرځېدلې ده د حکومت لپاره چې په ملت باندې لاس پاکي او د ملت له ستونزو نه په سوې استفادې سره هغه خپله ملامتي هم د ملت په اوږو باندې واچوي. نو اوس پخپله په ظلم باندې په اعتراض سختي نه راولي. یوې خواته ولسمشر وویلې چې دا ستاسو پرېکړه نه ده، زما د ولس پرېکړه ده او زه به یې عملي کوم، همدې شی بې نه له بلې خوانه دا نورې کیسې راوځي. حکومت ځان ته کار نه سختوي په لوی لاس. نو تاسو وګورئ اصلا دلته سیاسي بود نه که موږ دې ته توجه وکړو، څو اساسي مسایل دي چې دا د افغانستان ملت په دې باندې باید پوه شي. یو خو دغه د سولې یا د مصالحې عالي شورا چې ده په دې باندې اعتبار نشته، د خپله د رئیس جمهور اعتبار هم په نشته ده، او دوی هغه څوک په دې شورا کې ځای په ځای کړل چې ما ته پرون یو چا ویل چې ما سی وی ور ولېږله او ویل چې دا زموږ د فکر سړی نه ده، کته د خپل فکر د تا د فکر په معیار خلک هلته راټولوي. تا هدف څه ده؟ د دوی هدف دا ده چې طالبانو سره داسې توافق وکړي چې دوی د پښتنو امتیاز واخلي، موږ به د نورو قومو امتیاز واخلو. د دوی اصل هدف هم دا ده. دویمه مسله دا ده چې طالبان هم په دې خوشحاله دي، وایي چې موږ دولت دي او حکومي نهاد پیس باندې نه پیژنو. همدا مسله ده چې رئیس جمهور امر کوي چې 300 یا 350 بندیان نور نه خوشې کیږي. تاسو وګورئ د ده مقاله په واشنگتن پوسټ کې چې نشر شوه، په ایراني او سایټ کې چې مقاله، آخره مقاله، دوی په دې اعتبار نه لري چې که چېرته بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي ممکن دولت تزیاتی دا ونډه ورنه کوي. کمزوري دا اوس راکېټونه چې راځي پارک لګېږي، دا د چا کار ده؟ سره شمالي کې موټر ده رهي او دلته راځي، په دې خو ټول ملت پوهېږي. د دوی زړه ده چې دلته یو دولت بل دولت تشکیل کړي، دا دوی غوښتنه ده. نو په دغه اساس باندې دلته د نظام پښې هم ضعیفه کوي، او یو شی چې د دوی د نظام د پښو ضعیفه کولو د اساس غواړم، د طالبانو هغه قوي دلیل چې ولس ته وړاندې کوي همدا دی چې دلته موازي حکومتونه دي. یو حکومت کې دننه څو قوتونه دي، هر څوک خپله واکمني لري. نو ګمان کوي چې داسې یو شي ته طالبان غاړه کېږدي چې بیا په خپله په واک کې هغوی وي، په څنګ کې بل حکومت یې بلی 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 او په هر ولایت کې د یو چا واکمني وي، داسې څه به ومني؟ په اصل کې دغه توافق چې له طالبانو سره شوی دا د اسلام آباد او د امریکې توافق ده. دلته یوه نړیواله لوبه ده عاطف صاحب، دلته جهاني قدرتونه په دې کې داخل دي. اصله مسله د پاکستان د ګوادر ده چې د چین هغه غټه پروژه چې یو سلو شل ملکه به په دې کې داخل وي د دریو وچو نه، نو دا د ګوادر بندر نه پلي کېږي دا پروژه. امریکایان دغو پروژو ته په دې منطقه کې متوجه دي. پاکستان غواړي چې طالبان د یو توفي په حیث باندې په امریکا ته ورکړي، ځکه تاسو ولیدي چې قریشي وایي چې دا ډېره ستونزمنه مسله وه چې موږ طالبان دې ته اماده کړو چې سوله وکړي، ولې غواړي چې امریکایانو ته یو توفه ورکړي. خو دا قرارداد هم پاکستان کړی ده چې دلته هر راز حکومت چې جوړېږي دا به د ما په خوښه جوړېږي. په اخفا کې ځي، مثلا خلیزات هندوستان ته ځي، نورو ملکو ته، آسیایي ملکو ته ځي، د دې لپاره چې دوی ته هغه ډیپلوماتیکه معنا ور اجرا کړي او د دوی سترګې پټې کړي. په اصله کې مسله طالبانو سره توافق شوی ده، د امریکایانو توافق ده، د پاکستانیانو ده په دې کې، او طالبانو سره دوی به واک ته رسېږي. دغه دولت سره هم دوی چل کوي، د امریکایانو په یو ځل ورته وایي چې تاسو بندیان خوشې کړئ چې بین الافغاني مذاکراتو کې شو موږ قویدات په وضع کوو، چې کله مذاکراتو ته داخلیږي بیا به ورته وایي چې تاسو دا صلاحیت نه لرئ چې د دوی دا خبرې ونه منئ. د دغه ټیم ګمان نه کوئ، ځینې نورې مسلې هم شته دي په دې سیمه کې. یوازې هندوستان څومره ارزښت لري امریکې ته، د اروپایي اتحادیې دریز، د نورو هیوادونو دریزونو ته په کتو سره دغه پټه معامله د 4-5 هیوادونو ترمنځ امکان لري چې وشي. تاسو وګورئ د اماراتو د اسرائیلو چې کوم توافق کیږي، دا د همدغې پروسې چلته امریکایان یو نوی جنگ شروع کوي چې هغه به د اسرائیلو په مرکزیت په آسیایي ملکو کې چې استخباراتي مرکزونه ورکوي. پاکستان هم له یو خوا نه ډیپلوماسي مخته کړې ده، له بل خوا دا ښیي امریکایانو ته که چېرته په موږ فشار زیاتېږي صحیح ده، موږ به طالب تاسو سره کینو، موږ به هغه ټیم کې لوبه وکړو چې هغه د روسانو، چینایانو او اوس د عربستان په
نمائنده په مدیریت باندې مختزي تاسو وګورئ د اس اي رئیس زی عربستان ته زی مثلا دا په څه معنا ده یو سل اتلس میلیارد ډالر عربستان د روسیې د پسنداز په صندوق کې سکل او پروس کال ونډه واخیستله نو په دغه اساس باندې پاکستان غواړي چې هم په دې میدان کې لوبه وکړي هم د امریکا په میدان کې لوبه وکړي دلته قطر پکې شامل ده په دې کې امارات شامل شو امریکا شامله ده دغه حتی ترکیې سره چې په افریقا کې دوی حمایت وکړي د روسانو په مقابل کې امریکایانو همدغه یوه لوبه ده چې امریکایان غواړي دلته خپل لوبغاړي مشخص کړي ولې پاکستان په داسې یو خط ولاړ ده که چېرته چین ته دا فرصت د سرمایه ګذارۍ په دغه پروژه کې مساعد کیږي نو امریکا به له نورو لارو نه لکه د پی ټی ایم مسله شوه دلته د بلوچانو مسله شوه او د پاکستان د تجزیې مسله به وي خو اوس توافقات په دې کیږي چې پاکستان هم د امریکا په ټیم کې صادقانه لوبه وکړي بله مسله دا ده که چېرته دلته طالبان حاکم کیږي په افغانستان کې دا به د منځنۍ آسیا او د منځنۍ ختیځ هغه اسلامي جنبشونه چې دي هغه اسلامي خوځښتونه چې دي دوی ته به یو نوې روحیه ورکړي د ازادي خواهي چې هغه به هم د چین په مخالفت کې هم د روسانو په مخالفت کې به وي نو دلته که یو اسلامي دولت په نوم یو شی راځي دا به د دغو خوځښتونو هغه معنوي روحیه نور هم پیاوړي کړي ولې په نهایت کې زه داسې فکر کوم چې د طالبانو راتګ به هم وشي افغانستان ته خو دوی چې کومه خوښه ده اول خو دوی قدرت غوښتنه ده ولې هغه اسلامي نظام چې دوی غواړي که چېرته دلته په افغانستان کې اسلامي نظام د پاکستان په ګټه وایي دا یې پرېښودي د مجاهدینو مسلې ته راځو دا د اسلامي نظام بحث ته راځو که ستاسو اجازه وي زرمتی صاحب خبره په د افغانستان او د سولې قضیې پر سیمه ایزو نړیوالو اړخونو باندې راغله یو استدلال دا و استاد فرمایل چې پاکستان کېدای شي تر دې وروسته امریکې سره په ملګرتیا په ځینو تعاملاتو باندې لاس پورې کړي او ځینې امتیازات په افغانستان کې واخلي خو هغه قوي پوښتنه چې مطرح کیږي همدا ده چې پاکستان نظر و هغو اړیکو ته چې چین سره لري یا مثال روسیې سره په دې وروستیو کې ټینګې کړي دي برېتانیا سره لري دا امکان لري چې د امریکې د اعتماد ور وګرځي په ټولو نړیوالو او سیمه ایزو مسئلو کې او امریکا دومره اعتماد او پانګونه بیا پر پاکستان وکړي لکه چې د شوروي د جګړې په وخت کې کړې وه وګوري اوس هغه بعضې مثلا استخباراتي کوم سندونه چې د هېوادونو تر منځ تر ډېره حده دې کوشش هم کېږي چې دا باید مخفي وساتل شي ولې هغه راوځي وګوري لکه مخکې چې اشاره یې ورته وکړه د اسرائیل او د عربو هغه اماراتو تر منځ هغه اوسې دا توافقنامه سې ده زه چې تر کومه ځایه ورته ګورم که دغسې کوم خصوصي کوم سند د پاکستان او د امریکا تر منځ هم وي ولې پاکستان هغه خپل حیثیت یا جایګاه یا اعتبار د امریکایانو پر وړاندې له لاسه ورکړی تاسو وګورئ د کشمیر مسلې ته راسئ هېڅ نو ملاتړ د پاکستان نه کېږي پاکستان ډېر کوشش وکړ چې یو پاک یو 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 جنبش یا یو اتحاد د اسلامي هیوادونو د غړو هیوادونو ترمنځ یا سازمان ترمنځ رامنځته کړي تر څو د کشمیر مسلې ته اشاره وکړي همدې اماراتو وویلي چې دا د اسلامي نړۍ مسله نه ده نه اسلامي موضوع ده د نو پاکستان داخلي مسله ده داخلي مسله ولې دې کوشش وکړو دې هڅې وکړې چې مثلا د ملاتړ راجس کړي حتی اوس وګورئ چې هغه د تیلو کوم قرارداد سي وسي او بل دا چې د پاکستان تقریبا 15,000 پوځ اوس هم په سعودي عربستان کې پروت دی نو دې اړیکې ډېرې ټینګې وي ولې هېڅ نو ملاتړ نه سعودي ځینې وکړو نو امریکایان ځینې کوي د کشمیر په مسله کې او ولې که اوس پاکستان غواړي چې امریکا ته هم نږدې شي دا د صرف د دې هغه د ملي ګټو په اساس باندې غواړي چې امریکایانو سره امریکایانو ته دا کریډیټ ورکړي چې بالاخره د پس له شلو کلو هغه اوږدمهالې جګړې څخه موږ دې ته وتوانېدو چې طالبانو موږ تاسو سره کېنول له دغه وروسته چې تاسو هغه د افغانستان هغه سیاسي راتلونکی په څه راز او په څه ډول سره جوړوئ هغه په تاسو باندې اړه لري او یو طرف ته حکومت هم دی نو د پاکستان بل دا چې د ګوادر مسله ده دلته چین ده چین غواړي چې خپله اقتصادي جګړه سي اوس دوی پیل کړې ده غواړي چې هم په آسیا کې او هم په اروپا ته هم ورسیږي او همداراز مرکزي آسیا ته هم ورسیږي دوی غواړي چې له اقتصادي بوت څخه خپل رقیبې سي مثلا دوی ته ډېره حده ځکه په نړۍ کې دغه دوم اقتصاد ده امریکا ته ماته ورکړي او دلته چې بیا راځي د ګوادر مسله او دلته هغه یو روډ او یو بلټ چې ورته وایي
یو سرک واغسی ده اغا پروژه همایه که املاتل زنیو کی او ترچنگ پاکستان بیا یعنی داغ په نظر کې نه نیسی بیا امریکایانو ته سره قرارداد کوي څه فکر کوم چې دا به دومره یعنی له واقعیت څخه دومره کېدای شي ول تر اوسه دا به وخت یعنی خبره دا ده چې څه چې تر سترګو کېږي مثال همدغه امریکا ده چې غواړي هندوستان په د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې دایمي غړیتوب واخلي همدا امریکا ده هندوستان سره اقتصادي حتی امنیتي همکاري تر کومې کچې پورې رسېدلې دي همدا امریکا و دا د ګوادر د بندر مسله یاده شوه د ګوادر سره که مقابله کولی شي چابهار کولی شي که چابهار تقویه شي خو چې کله په ایران بندیزونه پورې شول چابهار د دې بندیزونو نه مستثنا شو هلته خبره دا وه چې افغانستان ته د امتیاز ورکولو دپاره دغه استثنا راغلې ده خو اصلي خبره دا وه چې امریکا نه غواړي ګوادر دومره پیاوړی شي چې هیڅ سیال ونه لري یعنی چابهار ته یې ځکه اجازه ورکړه دغو تعاملاتو ته په کتو داسې اټکل کیدای شي چې بیا امریکا او پاکستان په یو دریز کې په یوه لیکه کې سره ودرېږي سره له دې چې د امریکې او د چین اړیکې په خرابېدو دي د امریکې او د روسیې اړیکې په خرابېدو دي د امریکې او ایران خو سمه دښمني ده نو دا امکان لري یعنی په سیاست کې یو شی دا هم دی چې یعنی په دقیقه توګه یا په داسې جامع ټوله باندې نو موږ نشو کولی چې دا تحلیل وکړو چې په واقعي توګه دا به پېښېږي ځکه هغه څه دایمي نه پاتې کېږي هر څه چې دایمي پاتې کېږي هغه ګټې دي یا نېشنل انټرست چې ورته وایي هغه دایمي پاتې کېږي کله چې د امریکا ملي ګټو ته زیان ورسېدو تاسو ولیدل چې په هغه وخت کې پرویز مشرف ته بوش څه وویلې چې یا به له موږ سره درېږي یا غواړم چې تاسو هغه د سقر را غبخانی وقتو تا یعنی ورسان به یوا ورس که دیور سر ودرو اوز هم که امریکا او غوالی اوز هم که امریکا او غوالی امریکا دیسی یعنی اغا دبل رول پالیسی مختولی لیو خال پاکستان سر وڑا دا یو خال حکومت سر لیو خال طالبان سر دا رقم بانی نشکی دای دیوی و توافق نامل طالبان سر زکر چی باید دا پینزی سر بندیان خوش دی ولی سنور میاشت پینزی میاشت کی گی چی دا بندیان دا غصی پاتا دی او خوش هم نشو لدغ و روست هم دا پا دی مانا چی امریکا هم اغا یعنی پا کامل توګه د زړه له اخلاص نه غواړي غواړي چې خان په دې پروسه کې موجود اوسي تر اخره پورې نو څه د پاره خود پوښتنه هم راځه کنه دی غواړي چې لکه په اوله کې ګوري چې په دغه پروسه کې هم خان رامنځته کړي دغه وروسته په انتخاباتو کې ګوري چې بیا هم په د 2014 سناریو تکرار کړه نو غواړي چې دلته یو مقتدر قوي حکومت دلته هم وجود ولري او همدار از نو غواړي چې طالبان هم فاتحانه دغه بهیر ته شامل سي دی ا د خپل ملي ګټو پر اساس باندې دی حرکت کوي او اوس هم ز باور مې داده یا تحلیل مې داده چې که امریکا او غواړي بندیان به هم خوشي سي او اوس به موږ بین الافغاني مذاکرات هم شروع سي او که او غواړي پاکستان ته هم خط کشوای سي هندوستان ته هم خط کشوای سي خو نه غواړي په جدي توګه باندې دی هغه په لومړي سر کې چې ترامپ دی یعنی رئیس جمهور دی امریکا وټاکل سو نو د جنوبي اسیا د خپل هغه ستراتیژي اعلان کړه په هغه کې دی بیا د ډیرو عسکرو راستول افغانستان ته او د هغه مسله را یاده شوه چې که وغواړم په میلیونونو میلیونونو افغانان به په افغانستان کې ووژل شي ولې پس له یو څه وخت وروسته بیا دوی وایي چې امریکایان د افغانستان پولیس نه شي کېدلی مهرباني مننه ابراهیمي صاحب دغه خند او ځنډ د څه لپاره حکومت تورنیږي چې د خپلې بقا په خاطر دغه پروسه ځنډوي امریکا تورنیږي چې په لوی لاس دغه پروسه په خپله له خندونو ځنډونو سره مخامخوي د طالبانو تحریک په همدې ډول تورنیږي چې دوی غواړي دا پروسه نوره موکده شي خو واقعیت دا دی چې دا خندونه په رښتیا سره رامنځته کیږي ځنډ هم په دې پروسه کې راځي دا چې ګرم څوک وي کیدای شي ټول په شریکه ګرم وي کیدای شي یو اړخ ډېر هغه وي ډېر زیات ملامت وي خو پوښتنه دا ده چې دغه ځنډ څه دپاره راځي ښه ما ته به لږ وخت راکوي عاطف صاحب دا دوه بوده لري را به شو داخلي بود ته د دې خنډ و ځنډ لومړۍ مسله خو دا ده چې دواړه خوا پوهېږي هم دولت پوهېږي هم طالب پوهېږي چې کله د سولې مذاکرات د افغانانو ترمنځ پیلېږي په دې کې اساسي ستونزه چیرته ده اساسی ستونزه دا ده چې دولت له طالب سره مدغم کیږي که طالب له دولت سره مدغم شي یعنی طالب نه غواړي چې مدغم شي په خبرو کې د پرمختګ لپاره د غزن رامنځته کیږي چې هلته زمینه مساعده شي چې دوی سره کینی یوې جوړې ته ورسیږي یوې جوړې ته ورسیږي خو په دې مطمئن نه دي ځکه دوی غوښتنه او د هغوی غوښتنه کې تعادل سره نشته مثلا دوی وایي چې تاسو حزب اسلامي غوندې راشئ
دلته به توافقات کو وزارتونه بدر کو ثواب انتخابات انتخابات کی یو دیموکراتیک نظام به جوړ کو اساسی قانون کې بیا هغه قانوني پروسیجر شته ده د تعدیل په خاطر دا به وکړو. طالبان وایي چې نه منګ راځو د یو کامیابې نظامي ډلې په اسپاندې نو دلته به اصلاحات راولو، دلته به د شریعت په اساس نظام په ستنو ولاړ نظام رامنځته کوو. تاسو به د موږ یو جز یاستئ، خیر که کافر شوي نه اوس به بېته به لږ لږ مسلمان کړو. دا د طالب غوښتنه ده. ولې د دې تر شا ځکه دوی په دې کې نه شي راوړی، یا به امارات غواړي یا به جمهوریت غواړي. هر بل نظام چې راځي یا د امارت په سبکې راځي یا به د جمهوریت. زه پوښتنه بله لرم د طالبانو تحریک دومره چمتو کیږي چې مثال هغه مهم غړي له پاکستان نه وویستل شي، لکه مرا برادر قطر ته انتقال شي، په قطر کې اتلس میاشتې خبرې وشي او د سولې بهیر بین الافغاني مذاکراتو ته خبره ورسیږي، خو دغه مسله ورسره نه څیړل کیږي چې راتلونکی نظام به څنګه وي. حکومت مثال اړ ایستل کیږي هم د فشارونو په پایله کې یا د غوښتنو په پایله کې چې ته باید طالبان د یو سیاسي لوري په توګه وپېژنې، ورسره کښېنې، خبرې وکړې، بحث وکړې، جوړې ته ورسېږي، خو دا خبره نه ورسره شریکېږي چې دغه راتلونکی نظام به څنګه وي. دا عجیبه غوندې خبره نه ده. مسله هم دا خارجي بود ده که نه، د دې مسلې که چېرته دا توافق راتلی شوه د افغانستان دولت یې پکې شامله او خلیلزاد، خو خلیلزاد په دې پوهېده چې په دغو توافقاتو کې چون د دولت شاملول په دې معنا دي چې تاسو به باید له دولت سره بیا سازش کوئ، چې دا سازش ناممکنه ده، ځکه دوی خو جمهوریت نه غواړي، طالبان یې نه غواړي. که خلیلزاد په دې پوهېده چې دا مسله راځي سازش ته، نو د افغانستان دولت هم د دې یو بوت په اسمان په دې مذاکراتو کې دخلاوه. ولې مهمه مسله تفصیل چې یعنی له پیله د امریکې پلان دا و چې دغه حکومت رنګ کې پلان د سده اول خو دې کې د خلیلزاد خپلې پروژې دي، لکه دا د یونکالو اشرون کمپنیانې چې دي دا ټول د خلیلزاد دي، چې د منځنۍ آسیا نفت و انرژي به جنوبي آسیا ته دوی لیږدوي. دا قراردادونه حتی د طالبانو په وخت کې د یونکال کمپنۍ اخیستي وو دغه ټاپي د پروژې. نو اصله مسله د امریکایانو څه شی ده؟ دوی باید په جهان باندې 200 کاله نور هم حکومت وکړي. د دې لپاره په آسیایي ملکو کې نوي راټوکېدلي اقتصادونه او هغه قوي اقتصادونه چې دلته موجود دي، دا یو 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 داسې یو قوت ده چې د دوی په مقابل کې واقع کېدای شي، چې یو قدرت د چین ده، د روسیې ده، د هندوستان ده، حتی جاپان ده. دا ملکونه دي. نو په دغو ملکو کې باید اختلافات وي، په دو کې ګډوډۍ وي، په دو کې جنجالونه وي. طالبان راتګ دلته حتی دوی نه خپله سیاسي استفاده امریکا کې چې ما مخکې ویلې چې هغه د منځنۍ آسیا کوم اسلامي خوځښتونه چې دي، د منځنۍ ختیځ کې چې کوم اسلامي خوځښتونه دي، دوی ته یو جرأت ورکوي امریکایان د طالبانو په راتګ سره چې تاسو هم کولی شئ خپلې مبارزې ته دوام ورکوي. او دلته د جنگ دوامدار انرژي شته په دې منطقه کې. دویمه مسله د داعش ته چې امریکایان غواړي د جنوبي آسیا ته په دې ملکو کې د داعش پروژه تطبیق شي، چې دلته یو غټه انرژي د جنگ موجود ده. نو تاسو وګورئ هندوستان ته ترامپ وایي چې ته هېڅ کار په افغانستان کې نه ده کړی، کتابونه دې لیکلي دي. دا په څه معنا ده؟ په دې معنا ده چې ته د خپلې غوښتنې لرې، ګټې دې لرې، ولې عملي میدان کې ما سره ونه درېدې هندوستان ته وایي. تاسو وګورئ خپله د چین او د روسانو اختلافات، د چین او د هند اختلافات، د روسیې او د ایران اختلافات، د پاکستان او افغانستان، د افغانستان او د پاکستان او د هندوستان، نو دا ټول هغه اختلافونه چې په دغه منطقه کې په دغه آسیایي ملکو کې د امریکې دوامداره پروژه ده. د افغانستان مسله یې ډېره یوه وړه مسله ده، ولې په داخل کې داسې ډلې دي چې دوی خپل واک ته رسېده غواړي. تاسو وګورئ یوه مسله د ګمان نه کوئ کم تر کمه په موجوده حالاتو کې د امریکې د آسیایي سیاستونو مرکز افغانستان وي؟ نه، تاسو وګورئ تنها افغانستان نه ده. ما مخکې مویل چې پاکستان باندې ډېر نرم فشار راوړي. تاسو وګورئ کله کومکونه په بند کې، کله ډیپلوماتیک سفرونه راشي، چې د امریکې ډېر جګپوړي چارواکي هم په همدې ورځو کې پاکستان ته تګ راتګ لري. د پاکستان د جګپوړو چارواکو تګ عربستان ته وګورئ، نو پاکستان داسې غواړي امریکا ته داسې وښيي. یو ډول فشار ګوته کوي چې امریکې پر پاکستان راوستی شي او نه ده راوستی.
ګوري تاسو خپل دغه د بلوچانو خوځښت د پی ټی ایم خوځښت د سندیانو چې دوی هم خپل هغه لري مخکې م تاسو دا خبره یاده کړه بخښنه غواړم د اوه څلوېښتم کال نه چې پاکستان جوړ دی د دې بلوڅو او پښتنو مبارزه روانه ده نو دا خو امریکې پورې مربوطه خبره نه ده ګوری دا کله شدت پیدا کوي شدت څه وخت پیدا کیږي نتیجه څه وخت راځي یعنې دې لپاره چې نتیجه راشي دغه وخت فعالیت وکړو تاسو وګورئ که چېرته پاکستان له خپل دریځ نه له چین سره وانه وړي نو هر ورځ فشار چې د امریکې له هغې نه به استفاده وکړي چې په پاکستان باندې ورشي ولې پاکستان دوه مخی سیاست دا ښیي که چېرته فشار د تاسو زیاتېږي موږ د روسانو ټیم کې داخلیږو چې هغې کې عربستان باندې هم کوشش کوي چې عربي ملکونه دلته یو درس پکې ولوېده چې دوبۍ بېلېږي قطر بېلېږي مثلا اوس ځینې شیان یادېږي بخښنه غواړم بیا خبرې اوږدې شوې ځینې خبرې دي ځینې په اصطلاح هغه تعاملات دي چې د فشارونو په توګه یادېږي پاکستان په خیر لست کې راغی د تروریزم د مالي ملاتړ په خیر لست کې د اقتصادي داسې یو حالت ته رسېدلی چې په لویو لویو ښارونو کې تاسې ګورئ چې کله کله ډېر وخته تا بودیجې کسر لري څوک پور نه ورکوي او که پور هم اخلي ظاهرا داسې ښکاري چې په ډېرو سختو شرایطو باندې پورونه ترلاسه کوي حتی هغه وعدې چې شوې ورسره د ځینو هېوادونو هغه وعدې هم عملي نه شوې دا فشارونه نه دي یو بل پسې چې واردېږي دغه ټول سیاسي ګوندونه ورته یوې خواته دي همدې حکومت ته دا فشار نه دی چې پر پاکستان واردېږي تاسو وګورئ دوی سره په پاکستان باندې خو په هغه اوله کې چې امریکایان راتلل دوی ته یې وویل چې تاسو یا موږ پلو شئ یا تروریزم پلو شئ چې دوی بیا فیصله په همدې وکړله آهسته آهسته پاکستان هم له خوب ګوتې نیول کول او هغه امتیازات هغه پیسې چې غوښتلې هغه پیسې یې اخیستلې حتی د تروریزم سره د مبارزې په نوم باندې پیسې یې واخیستلې خپله اردو یې تمویل کړله خپل تجهیزات یې نظامي زیات کړل په دې باندې بله مسله یې دوی تعادل چې په هندوستان سره راغلی د همدغو امریکایانو ملاتړ و دوی سره د همدغو غټو قدرتونو ملاتړ ده چې هندوستان سره یې دوی تعادل راغلی ده په دغه اساس باندې پاکستان یو ضرورت هم ده ورته خو هغه خو د ولې کلونو خبره وه شوروي سره د جګړې کلونه وو بېله شکه هغه وخت کې پاکستان یو ستراتیژیک نږدې همکار و د امریکې د هغې نه وروسته معادله نه ده بدله شوې زه فکر نه کوم چې بدله شوې ځکه عمران خان سفرونه که تاسو وګورئ هغه سره چې کوم مذاکرات د ټرمپ لخوا کېږي هغه رغبر چې ورسره کېږي دا په یو ناوه په ظاهر کې پاکستان باندې د اعتماد فضا رامنځته کوي ولې په اصل کې امریکایان پاکستان ته ډېر په غوسه دي ځکه د چین یوازینی هدف د امریکې د په دغه آسیایي ملکو کې یعنې هغه مهم هدف د چین مهارول دي چې دا دې ته پاکستان زمینه مساعد کړې نو آهسته آهسته که چېرته له فشار نه کار واخلي بیا هم امریکایانو ته کار خرابېږي په دغه اساس باندې ډیپلوماتیکو لار نه لا تر اوسه امریکې استفاده کړې ده او ممکن داسې وخت راورسېږي چې د پاکستان د تجزیې په بیه هم تمام شي مهرباني زرمتی صاحب خبره د دې خند و زن نه پیل شوه بیا نور اړخونه پیدا کړل تاسې څه ګمان کوئ دغه زنډ ولې رامنځته کیږي د کومې موخې دپاره دغه بین الافغاني خبرې یو د بل پسې شاته کیږي ګوري لکه څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه یو به دا هغه پرېږدو یعنې که به دای چې یعنې په عامه ژبه باندې سر بحث وکړي او تر څو دا مینوال هم پوه شي دا دی چې هدف دا دی چې اصلي او اساسي خبره دا ده چې د قدرت جنګ ده د چوکۍ جنګ ده او په دغه چوکۍ چې زه ناست یم یا ته ناست یې که وغواړم چې د ولس د اخباره یا د شخصیاتو څخه تېر شم باید قرباني ورکړم نو دوی له دې څخه دوی غواړي چې دغه پنځه کاله کوم چې په قانون اساسي کې دا وړاندوینه شوې ده دغه پوره کړي نو ځکه دوی غواړي چې دا پروسه هم شدت وانخلي خنډونه په منځ کې راشي کنه دوی کولای شوای چې دغه اوس پنځه میاشتې یا څلور میاشتې یا درې میاشتې اوس تېرې شوې دغه د قطر له معاملې څخه دوی کولای شوای چې خپل ټیم هم جوړ کړي هغه کوم بندیان چې دي هغه هم خلاص کړي اوس به الوم وایي موږ هغه قرار ته رسېدلي وای چې دا حکومت ځینې خبرې بیا داسې دي بخښنه غواړم چې نور شکونه پیدا کوي اوس فرانسه ناروې یا مثال استرالیا ولې د جرګې په ورځو کې دا غږ نه پورته کوو چې دا زما اتباع دي قانون لرم دلته د خپل قانون له مخې د دې محاسبه در نه غواړم نو ته ولې نورو خلکو سره دا مشورې کوې چې اوس د جرګې د دغه نه وروسته
بیا دا خبر را پورته کی خو ما دغه مخکې اشاره یعنی افغانستان حکومت بخنه غواړم دغه به قوی لوبغاړی شو چې دغه ایوادونه هم د ځان په ګټه څرخوي په لوبه کې یعنی تر اوسه پورې خو هغه حکومت هم نه ده تکمیل شوی تاسو وګورئ چې وزیران نه لري او یعنی تر اوسه پورې دغه سرپرستان تر اوسه هغه حکومت به یعنی پاتې دی حکومت باید نوی اعلان شي چې نه ده اعلان شوی تاسو وګورئ چې داوځای څه وایي داوځای هغه کس دی چې اوس هم نه پوهېږم چې نماینده دی رئیس جمهور دی د پاکستان په مصاحبه یې دا اوس هم لنډه راوسي سی هغه خپله دا تحلیل و دا انګېرنه وه چې امریکایانو په 2014 2018 2015 کال کې دوی دې ته آماده نه وو چې له طالبانو سره صلح وکړي له موږ سره وایي ځینې طالبانو هغه مشرانو تماسونه ونیول سي موږ سولې ته آماده یو که تاسې آماده یو خو په هغه وخت کې امریکایانو دا نه غوښتل یعنې موږ هم دا که هر څومره موږ غوښتلی یعنې د حامد کرزي په مشرۍ موږ غوښتلی چې سولې ته ورسېدو ولې موږ سره دا واک او دا صلاحیت نه و چې موږ له طالبانو سره خبرې وکړو نو بیا له هغه وروسته هم ځینې ادرسونه پیدا شو د قطر دفتر و چې بېرته وتلل سو هغه هم امریکایانو یعنې نه غوښتل چې دا پروسه غسي اوس امریکایان خپله غواړي یعنې د خپلو ګټو د اخپاره کله چې امریکایان غواړي چې دا پروسه باید یعنې دا جنګ ختم شي له افغانستانه څخه ووځي عادي تاسو وګورئ چې اته سوه یعنې حکومت خبره بیا همدې ته راځي چې امریکایان هم سوله غواړي حکومت دومره قوي لوبه کوي چې د امریکایانو غوښتنه هم شاته کوي او د دې سیمې د وادونو غوښتنې هم شاته کوي خو بیا خو معنا یې دا ده چې دا ډېره قوي ډیپلوماسي لري یعنې یو شی دا دی چې هدف مې دا دی چې امریکایان صحیح داسې توافق ورسره وکړو هغې ورسره وکړو د خپلو ګټو پر اساس باندې دوی غواړي چې سوله نه غواړي امریکایان چې سولې ته ورسي دوی غواړي چې له افغانستانه څخه ووځي دغه جګړه سې تقریبا له 900 څخه پورته یعنې په میلیارد ډالر په افغانستان په جګړه کې مصرف کړو دغه بودجه کې مثلا دا جنګي بودجه کې بیا کسر واقع نه شي او په بل څه باندې په بله جګړه مهرباني اوس خو یوه موقع ده کم تر کمه د سولې لپاره په لنډو الفاظو کې څه کول پکار دي څنګه استفاده وکړي دې موقع نه یعنی په اوسنی شرایط کې بد ده ښه ده چې موږ باید سولې ته ورسېږو خنډونه باید ایجاد نه کړو او له خپلې چوکیو قدرت او خودغوښتنې څخه باید تېر شو ځکه سوله په اسانۍ باندې لاسته نه راځي ښه ده چې موږ قرباني ورکړو د سولې د اخباره که غواړو چې د افغانستان په معاصر تاریخ کې خپل نوم وزندو یعنی ځلانده کړو نو ښه به دا وي چې دا اوس ډېر بندیان خلاص شو تقریبا یو سل که یو نیم سل کسان پاتې دي دا هم باید خلاص شي د دواړو خواو څخه باید خلاص شي تر څو موږ بین الافغاني مذاکراتو ته ورسېږو بیا هم تاکید کوم چې بین الافغاني مذاکراتو کې باید هغه ناپیلي شخصیتونه که ځوانان دي علما کرام دي سیاسون دي هغو ته بلنه ورکول شي نه هغه تکراري څېرو ته چې هغو په دا شلو کلو کې دلته ولس ازمویلي دي بار بار ازمویلي دي او تر اوسه پورې مشروط ناکام پاتې دي هغه سول هم نسي راوستی او هغه یو اړخ به دي مذاکراتو مهرباني استاذه په یوه لنډه جمله کې کول په کار دی آیا د بندیانو د خوشی کېدو سره مسله حل کیږي یو په دې کې شخصي غوښتنې که شاته پرېښودل شي د خپل واک تداوم او یا د خپل غوښتنو لاسته راوړنې نو دا د سولې په پروسه کې ډېر مهم ګام ده دویمه مسله د اوربند ده چې دا وشي درېیم عملا د افغانان دغه خپل ملت ته وګوري خپل ولس ته به وګوري چې په څه حال کې ده عملا دې دا مذاکرات شروع کړي د مذاکراتو په جریان کې بیا اساسي ستونزې اساسي مشکلات راوځي چې هغې ته باید منطقي د حل لارې پاتې شي چې څومره ځنډول کېږي دا پروسه دې کې نور کړۍ لاس وایي استخباراتي ډلې چې سوله نه غواړي او دلته داسې کسان دي چې په غلاو شروع کړی دي او د خپلو غلاو د تداوم لپاره هم سوله نه غواړي مهرباني صاحب مننه کوم ستاسو د دواړو نه مننه تاسو نه هم ډېره زیاته مننه خوشحاله شوم